عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام تعرض کی و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل ځان د جهنم نه بچ کول دا فکر پدې باندې پویګما چې موږ به د ګناهونو نه ځان بچ کو او د الله د حکمونو به پابندی کو پدې پویګو او د اهل عیال د جهنم نه د بچاوی پدې خبره نه پویګو یہ پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائل ویدہ دے طریقہ دادا چہ دا کم کارونو نا اللہ تمنی کری نا دا اغی کارونو نا تخپل بال بچ بن کا منی کا دا کم کارونو چہ تا تا اللہ حکم کری دے دا اغی خپل بال بچ اہل و عیال تا حکم اکا چہ دا عمل کے نا دوی تا دا جہنم نا بچ کرل نو پا ہر سڑی باندے لازم دی کہ خپل خضا او خپل بچی دا حلال او دا حرام دا احکامو نا خبر کی دا شریعت دا احکامو نا خبر کی دا تعلیم والا خپلو بچو لور کی او بیا دا عمل کولو کوشش پی اوکی خپل ځان بم بچ کے دا شریعت پابند شا تم بچ شلے خپل اہل و عیال دا د شریعت پابند کا کچرے بال بچ خلاف شریعت کارو نہ کئی نو تبے منے کے ٹی وی وی سی آر او دا سے نور دا بے حیائے کارو نہ چا کور تروڑل دا ځان پا جہنم کے اغردو او خپل اہل و عیال پا جہنم کے اغردو دا د بے حیائے سامان چې چا کور ته راوړه د خپل ځان او خپل اهل و عیال په کور په اور کې ورغورځول او کده په خپل باندې دا سیزونه د کور نه لری کړل او د بچو توجه یې د دې ناروا نه واړوله د هغې په دې قرآن ته راواړوله نو د ځان هم بچ کړه او د خپل اهل و عیال هم بچ کړل د موجوده وخت کې دا سیزونه دا د بے حیائے سامان دی پس دے موبائل کے عجیبہ نخرے راوتلی دی دا بے حیائے خبر او لوے پکی دی دا دینم دا خپل بچی منے کے نو دالے دا جہنم نہ بچ کرن او کنا پتے لوبو کے ار وقت لگیاوی نبا منز کئی نبا تلاوت کئی نبا دے دا سکول سبق کوئی او ٹول رس پتے لوبو کے بلگی نالیق و فیل شودہ بھئی آخر کے با خلاف شریعت کارنو کے دمر بوخ شی جی دا جہنم خشاک بتے جوڑ شی چې چاله خدای پویا ورکړی دا وسې ورکړی دی نو دا خپل اهل و عیال بال بچ د دې ناروا کارونو نه دی منې کی وی دا قیامت پر ورځ باندې په زیات عذاب کې به هغه سړی مبتلا وي چې هغه د خپل اهل و عیال د دین نه جاهل او غافل وي زه بس پیسې ګټه او زه او راځه او خوراک سکاک بکو دا مانزا او دا او دا سفکر نشتا نو پدے انسان باندے با عذاب ڈیری یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو قو انفسکم و اہلیکم نارا زانن ہم اساتے بچ کے او خپل اہلم بچ کے نارا دا اورنا اغا اور وقودہ الناس والحجارہ چه خشاک داغی انسانانو کانی دی علیہا ملائکتن چه پا داغی اوربان مقرر دی فرشتے غلازن سخت خوی والا دی شدادن زبردست دی لا یعصون اللہ ما امرهم نا فرمانی نکی دا اللہ ما دا اغس امرهم چه اللہ و تا امر و حکم کردی و یفعلونا دی کئی ما اغس ی امرون چه دس و تا حکم کولی شی یا ایها الذین کفروا اے کافرو لا تعتذروا اليوم دا قیامت پر رز باندے چکل دا جہنم مخ تراشی نو دے منکرینو تو کافرانو تبویری چی بانے مانے ملٹھوے انن ستاسو بانے منظوری گینا او دا سزا بخا مخا سکے یا ایها الذین کفروا اے کافرو لا تعتذر اليوم نن رز عذر نہ پیش کوے بانے مکوے انما تجزون ما کنتم تعملون
بے شک تاسو تب بدلہ ملاوے گی مادا غس کنتم تعملون چہ تاسو کم عمل کو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. سورة التحريم أتيشتم سفارة أتم نمبر آيات. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. اے ایمان والو توبو تاسو رجوع کے اللہ اللہ پاکتا. توبو توبہ ندے توبے مانا رجوع کول واپس کے دل دیدے کہ تے مراد دارے چے دا گناہ دا کارنا واپس کے دل او دا گناہ دا کارنا نیکے طرف تا رجوع کول. دا شریعت پہ اصطلاح کے توبہ دیتوئی چی او بندہ پتیر شوی وقت کے دا گناہ پہ کار باندیخ پہ مانتیاو کی او آئندہ دا گناہ دا کار نکولو کلک ارادو کی او نصوح دا نصیحت نواخلا پمانا دا خالص کولو او کدا نصاحت نواغشتی شی نبیا دا جامع گنڈل یوزے کول پیوند ور کول. دا رنبنے معنی پا اعتبار باندے دا نصوح معنی دادا چی دریان با خالص توبوی خالص دا اللہ دا رضا دا پارا او دا اللہ دا عذاب نا یری دل دا پارا پا گناہ پیمان کی دل او گناہ پر خودل دیتا توبتا نسوحا ہوئی. دا دویم معنی پا اعتبار دا نسوح مطلب دارے چی تا دا تقوی کم لباس اچولیو دا تقوی لباس دا گناہ پا وجہ اگا لباس شلیدے لے رہے نو دا گا لباس بیا اگنڈا دا گا سیری والے دیکھے پیوند را والا. حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی دا توبت النصوحا دا مطلب دے کہ انسان پا تیر شوی وقت کے دا گناہ پا کار بان اخ پیمانشی او بیا دا گناہ کار تا دا نورت لو کلکا ارادو کی نو دیتا توبت النصوحا وی. او بعض علماء وی چی توبت النصوحا دا
چه پا جبا بانده با استغفار ہوئے او پزر بانده دا گناہ پکار بخ پیمان شی او ظاہری اندامونا دا گناہ دا کار نلرے اوساتا نو دا توبت النسوحا شولا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نسوالو شو وی توبہ سو شیرے نا فرمائی کہ کم توبہ کے شپک سیزون راجمشی نو دغا توبہ دا. نمبر ایک دا چھے تیر شوی وقت کے دا گناہ پکارخ پیمانتیا. نمبر دو چھے کم دا اللہ فرائض و واجبات در نپاتی شوی دا غی قضا. نمبر تین که دا چا مال دی پا ظلم اغشتی وی ناغا واپس کول. نمبر چار که پا جبا یا پا لاز دی چا تا تکلیف رسولی دا غینا مافی غستل. نمبر پانچ آینده دا گناه کار تا دا نورتلو کلک اراده. او نمبر چی چه سنگ دی دا خپل نفس دا اللہ پا نافرمانی لی دلی دی دقا سے دا اللہ پا فرمان بردارے کی اوینا. نو دیتا توبہ وی او کنا دا گناہ کار پزڑکی دے شوق وی او پا جب باندے استغفر اللہ یا لا سخپو باندے دا گناہ کار شورو دے او پا جب بانے توبہ توبہ یا دا گناہ کار نا اس توبہ ہو کہ بیا مقرالو نو خوان مزہ پکشتا بیا بیم کوما نو دا توبہ توبہ ندا. چی دا تسبیح دی پلاش کیوی اللہ اللہ ہم کے او کل کل کنزلم پکے کے لاش کی دی تسبیح نی ولی او کنزلم کے لاش کی دی تسبیح دی غیبتم کے اللہ اس کے تسبیح دروغ ہموے او پلاس کے تسبیح او در رشوت خبریم کے دونہ راکات پا دونہ بڑے کاروشی. نو دا قسم تسبیح گردولو دا توبہ دا خو پا توبی پوری ٹوکی کول لی وی صبح برکف توبہ برلب پرز دل پورا ذوق گناہ صبح برکف توبہ برلب دل پورا ذوق گناہ معصیت را خند میں آئے ز استغفار ماں. صبح برکف تسبید پلاس نیولی دی توبہ برلب پجببان توبہ توبہ استغفار وے دل پورا ذوق گناہ دل پورا شوق گناہ زرد دا گناہ دا شوق نڈک دی معصیت را خند میں آئیت زی استغفار ماں اگن عالم زمان پا دے توبہ توبہ پوری خندہ ورالا ندا سے توبہ دے قبلی گی نا نا توبہ دا سے اوباسا جی بیا دے گناہ کار تنیز دے نشی ندا شپگ شرطنا دا توبہ دا پارا کہ مختصر ہوئے ندا سے اوایا تیر شوی وقت که دا گناہ پا کار بانیخ پیمانتیا موجودہ وقت که دا گناہ کار پر خودل آئندہ وقت که دا گناہ نکولو کلک کا ارادہ نو دیتا توبہ ہوئی نو توبہ ہو باسا او توبہ کما توبہ تن نسوحا دا اخلاص توبہ ہو باسا نو دا اخلاص دا توبہ بلے برکت سوی عسى ربكم ان يكفر عنكم امید دے چستا پروردگار يكفر عنكم ستاسونا ارجئی گناہونا درنا ارجئی سیئاتكم گناہونا درنا ارجئی ويدخلكم جنات تجری من تحتها الانہار داخل کی تاسول رد جنت باغنطا ججاری بیلان دے داغین نہرنا دا عصا امید دے دا دے ترجمہ امید
خدا اللہ دا طرف چ عصا لفظ اویلی شی نو دا شہنشاہانہ انداز کے دا اللہ دا طرف نے او کلک مضبوط وعدلا جب بندہ خام خادلا گناہ رجوم تا معاف کوم جنت تے داخلوں.